بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په تیر کلاس کې په مختلف ډرایینګ ایگزامپل او په پریکټیکل ایگزامپل کې د فنکشن اوورلوډینګ چې کوم کنسپټ ته کوشش وکړو چې ایکسپلین کړلو. مونږ په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې د یو سپیشل فنکشن چې مونږ ورته کنسټرکټر یو د کنسټرکټر اوورلوډینګ ګورو. دلته به زه تاسو ته د ډیمونسټریشن د لپاره راشم. مونږ سره ګوره کلم چې یو کلاس وي، په کلاس کې به څه وي؟ ممبرز به پکې وي. ممبرز دوه قسمه وي، ډیټا وي او فنکشن وي. دا ګوره زه بار بار لیکم د دغه وجه نه چې دا بالکل تاسو میمورایز شي. دغه نه بعد مونږ سره دغه ډیټا او ممبر سره سره په کلاس کې دننه ایکس سپیسیفایر هم وي. په نارمل کلاس کې چې کله مونږ نارمل پروګرامینګ کو، په نارمل پروګرامینګ کې موږ دوه ایکس سپیسیفایر استعمالوو، یو پرایویټ استعمالوو او دویم موږ څه استعمالوو؟ پبلک استعمالوو. پرایویټ همیشه په ریکمنډډ ده چې دا به د څه شي سره وي؟ دا به د ډیټا سره وي. پبلک په همیشه پر موږ سره څه سره وي؟ دا به د فنکشن سره وي. اوس دا فنکشن کې موږ مختلف قسم فنکشن ویل، لکه نارمل فنکشن هم ویلو، سټیټیک فنکشن هم ویلو، یا نون سټیټیک فنکشن او سټیټیک فنکشن. نارمل سره زه دلته لیکم چې نون سټیټیک فنکشن. دغه نه علاوه موږ څه ویل چې کنسټرکټر موږ سره کېدی شي، او دغه نه علاوه موږ سره ډسټرکټر کېدی شي. اوس دا چې کوم کنسټرکټر فنکشن دی، دا کنسټرکټر فنکشن سره موږ ریلیټډ یو کنسپټ بار بار ویلو چې موږ ویل چې کنسټرکټر اووررایډینګ. اوس یو بل کنسپټ ګورو چې موږ ورته څه موږ ورته یو کنسټرکټر اوورلوډینګ. کنسټرکټر اوورلوډینګ چې کله موږ سره وي، نو په کنسټرکټر اوورلوډینګ کې چې دا کوم کنسټرکټر دی، کنسټرکټر دا څه دی؟ یو ممبر سپیشل ممبر فنکشن دی کنه. د دغه به موږ سره د سیم فنکشن ملټیپل ویریشن ای، سیم فنکشن ملټیپل ویریشن به وي. دا ملټیپل ویریشن به د څه شي وي؟ د سیګنیچر لاندې چې کوم موږ سره دا کوډ وي، دا بلاک چې دا موږ ورته ډیفینیشن یو، دا خو به الریډي دواړو وي چې ته خپله لیکې، دا خو به وي دواړو. خو کوم موږ سره چې کوم ملټیپل ویریشن یا ملټیپل چې کوم دا لیکلو مطلب کوم سینټیکس دی، دا د سیګنیچر ملټیپل شولو، نو داسې قسمه کنسټرکټر ته موږ څه یو؟ دغه ته موږ اوورلوډینګ یو. دلته ته زه تاسو ته اګزامپل باندې اخ کوم، ورته کلیر کوم. فار ایگزامپل دلته مو سره یو کلاس دی، یو کلاس ته سټوډنټ. اوس په دغه کې مو سره ډیټا ده، د ډیټا نه بعد مو سره چې ایکس سپیسیفایر پبلک دی. ای پبلک نه بعد دلته مو چې ولیکلو، ما ولیکلو چې سټوډنټ دا څه شولو؟ کنسټرکټر شولو کنه. اوس دلته مو بیا چې ولیکلو، ما ولیکلو چې سټوډنټ. ای سټوډنټ نه بعد مې دلته فار ایگزامپل آئی ڈی، نیم، جینډر، و دا ما سره دلته کوډ راغلو. اوس که زه وکسم په دغه ایگزامپل کې موږ سره دا سیم فنکشن چې کوم موږ سره هیډر دی، د سیم فنکشن موږ سره چې کوم هیډر دی، دا موږ څه وکړلو؟ په ډیفرنٹ سیګنیچر سره یا ډیفرنٹ هیډر موږ ولیکل. ډیفرنٹ سیګنیچر په د سیم پروګرام کې چې کله موږ ولیکو، او دا موږ سره دا چې کوم سیګنیچر یا کوم فنکشن دی، دا فنکشن چونکې کنسټرکټر دی، نو دغه کنسټرکټر د ملټیپل ویریشن اف سیګنیچر دغه کنسپټ ته موږ څه یو؟ دغه ته موږ یو اوورلوډینګ. کله چې موږ سره یو فنکشن ریپیټ شي په ډیفرنٹ سیګنیچر سره په کلاس کې، نو دغه ته موږ څه یو؟ دغه ته موږ یو فنکشن اوورلوډینګ. اوس دا ولنۍ چې کوم فنکشن موږ ولیکلو، دغه فرست فنکشن ته چې دغه کې موږ لیکلی، دا که ځان لشي مطلب ته آسی دا ولیکي، د پیرامیټرایز ونه لیکي، نو دغه ته موږ څه یو؟ دغه ته موږ اووررایډینګ یو. کله چې موږ سره دا سیګنیچر کې څه چینج ونه شي، نو دغه ته موږ څه یو؟ اووررایډینګ یو. کله چې موږ دا ډیفالت کوم کنسټرکټر دی او ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ دغه ته موږ یو. دا ډیفالت کنسټرکټر ورسره چې کوم دی موږ سره پیرامیټرایز کنسټرکټر دی، دا دواړه ته د کوډ حصہ جوړ شي، نو دغه دواړو کمبینیشن ته چې دا سیم فنکشن په ملټیپل
چې کوم مطلب د دغه ډایمنشن دی یا دغه پراپرټیز دی یا پیرامیټرز دی په ملټیپل پیرامیټر سره ولیکې دا سیم فنکشن سټوډنټ سیم فنکشن دی دواړه کنسټرکټر دی نو دغه ته بیا موږ څه یو دغه ته موږ پروګرامینګ کې څه یو اوورلوډینګ ورته یو اوورلوډینګ او په اووررایډینګ کې دا فرق دی چې اوورلوډینګ سیم فنکشن ریپیټیشن وشي په ډیفرنٹ سیګنیچر کې او په اووررایډینګ کې موږ سره دا فنکشن په سیګنیچر کې چینج نه راوځي نو دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو اووررایډینګ اوورلوډینګ سیم فنکشن وذ ډیفرنٹ سیګنیچر او کله موږ سره سیم فنکشن وذ سیم سیګنیچر راشي دغه ته موږ اووررایډینګ یو نو دا موږ سره یو اگزامپل دی دلته مو ایکسپلین کړلو رابشم د خپل پروګرام لا دلته مو څه وکړلو مو یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټوډنټ په نامه باندې جوړ کړلو په دغه کې زه چې کوم د سټوډنټ ټایپ ډیټا ټایپ مو واخستو د سټرینګ د نیم په نامه مطلب د سټرینګ ټایپ ډیټا ټایپ مو نیم واخستو دغه نه بعد مو یو ډیفالت کنسټرکټر ولیکلو تاسو ته ښکاري په دغه کې مو هیڅ چینج ونه کړل دغه نه بعد مو څه وکړلو مو د پیرامیټرایز د سټوډنټ یو کنسټرکټر واخستو چې په دغه کې موږ څه کړی دی په دغه کې موږ انیشلایزیشن کړی دی چې انیشلایزیشن هم کړی د دغه نیم ولا مطلب دا چې دغه په پیرامیټر کې یو ویلیو ایکسپټ کیږي او هغه ویلیو به موږ سره په دغه نیم کې راسیو دا به موږ په دغه ترو باندې چې کوم کنسټرکټر باندې به موږ دا ډیټا به انیشلایز کوو لاندې موږ چې کومې موږ سره ډیسټرکټر دی د ډیسټرکټر اووررایډینګ هم کړی دی مطلب ډیسټرکټر موږ لیکو نه چې کله یې ولیکو نو دغه فنکشن ته موږ څه یو سیګنیچر ولا چینج نه کوو لاندې کوډ ولا چینج کوو دا موږ سره ډیسټرکټر د څه شي لپاره استعمالیږي دا استعمالیږي د ډي الوکیشن اف میموري لپاره مونږ چې کله وغواړو چې مونږ د میموري ریلیز کو د څه شي نه دا مختلف آبجیکټ چې مونږ کریټ کړي نو یغه لپاره د هر آبجیکټ سره په لاست د پروګرام کې د ډیسټرکټر اتوماتیکلی کال کیږي زه به لاندې راشم لاندې مو څه کړی یو مې اس1 اخسته بل مې اس2 دوا آبجیکټ ما اخستی په دغه باندې به ډیفالت چې کوم کنسټرکټر دی کال شي په دغه باندې به مونږ سره چې کومې مونږ سره پیرامیټرایز کنسټرکټر دی به کال شي اوس دلته به زه تاسو ته دا پروګرام کمپایل کوم فور ایگزامپل مو کمپایل کړلو دلته به زه یو سټیټمنټ تاسو ته ولیکم چې دا کوم مونږ بغیر د پیرامیټر نه کوم آبجیکټ جوړ کو چې دا میموري ریزرو کړی دا دلته به زه تاسو ته ولیکم چې دا مونږ سره څه وشولو میموري अब زری کمپایل کوم ځکه چې اونلاین پکې مو اډ کوم تاسو ته پته ولګي چې په ډیفالت کنسټرکټر هم اتوماتیکل کیږي دا به زه چې کوم دا مری رن کړلو چې رن مکړلو اولنۍ میسج مول راکړلو چې څه وشولو میموري ریزرو شول د اولنۍ آبجیکټ چې په کوم کې موږ ډیټا نه لګلې خو آبجیکټ هم کریټ کړی دویم چې کوم موږ سره پیرامیټرایز کنسټرکټر دی کال شولو او انیشلایزیشن د نیم ویریبل وشو هغه موږ سره ډسپلی کړل او په لاست کې چې کوم ډیسټرکټر دی چې موږ دوا آبجیکټ اخیستی دوا پیر د ډیسټرکټر کال شوی دی اټ مین چې د کومه میموري آبجیکټ 1 او آبجیکټ 2 موږ سره ریزرو کړی و د چې کړل دی بیرته ډی الوکیټ کړل نو دا موږ یو اگزامپل چې ولا وکړو کنسټرکټر اوورلوډینګ چې موږ سره یو کنسټرکټر ډیفالت دی او د ډیفالت سره سره موږ چې وکړو پیرامیټرایز کنسټرکټر او لاندې یو ډیفالت آبجیکټ جوړ کړلو یو پیرامیټرایز آبجیکټ جوړ کړلو نو په دا طریقه باندې موږ سره د اوورلوډینګ د چې شی وشو د کنسټرکټر وشولو یو د ډیفالت یو د پیرامیټرایز کنسټرکټر